دموږ د دې برنامې اصلي موهده ده چې لکه په تیرو کې عباس ته نږدې او همداشان د دوی نورو لاسپوسو پردپالو او دموږ د پارلمان خرڅ شوو مشرانو وړاندینې وکړې او وی ویل چې موږ د موقت حکومت څخه ملاتړ کوو. د دوی د دې وړاندوینې او یا هم د دوی د دې خبرو په غبرګون کې موږ همدغه ځوانان چې د تاسو ګورئ متحد د جمهوریت ساتونکي مبارز ځوانان راوتلي یو. د دوی دا شعار قطعا د دوی دا شعار موږ ردوو او په مخه کې درېږو. موږ د دې ځوانانو هدف همدغه دی چې د جمهوریت د ساتلو په خاطر راوتلي دي او په دې یخه هوا کې په دې وخت کې مبارزه کوي، ځکه چې همدا جمهوریت دی چې موږ دلته ژوند کوو. جمهوریت ژوند دی، درسونه مو ویلي دي، د موږ ساتنه کوي، همدغه امنیتي ځواکونه دي. نه غواړو چې تیرو څو لسیزو ته بیرته ولاړ شو. موږ جمهوریت غواړو. جمهوریت په هیڅ کله په هیڅ ډول او په هیڅ صورت نه پرېږدو چې دغه پردیپال او دغه خرڅ شوي مشران د دې استازیتوب وکړي یا زموږ استازیتوب وکړي. موږ مستقل یو، موږ جمهوریت غواړو او منو یې په کلکه د دوی ملاتړ کوو. په دې وخت کې دوی ته هم بېده ده چې راشي زموږ سره څنګ په څنګ ودرېږي د جمهوریت ساتلو په خاطر، د دې امنیتي سرتیرو د دې ملاتړ په خاطر، د همدې د افغانستان د غریب ولس د وګړو د ساتلو په خاطر اوږه په اوږه کار وکړو، د دوی خدمت وکړو، د دوی ملاتړ وکړو. موږ ته اړتیا لري داسې خلک دي چې په ولایاتو کې دوی شتون لري او ژوند کوي، هغوی څه نه مومي. د جمهوریت د رامنځته کېدو او په همداشان عزیز وطن دوستلر خوش کېلیپسیزلر. بوګه هدف از یغولش به خاطر خلقمز چون، وطنمز چون و ملتمز چون و هیچ کمنه نفعه ایماس. بسیار زیاد تشکر از جوانانی که امروز در این محضر در این گرد هم آمدن و به خاطر صدای مردم افغانستان و به خاطر زحمات نیروهای و قربانی های نیروهای امنیتی ما و شما و به خاطر نظام ما و شما که او بستگی به فرد فرد نیرو افغان های وطن رب دارن اینجا جمع شده. بسیار زیاد تشکر. اینجا تعداد محدود میبینین اما از ولایت های مختلف افغانستان، از اقوام مختلف افغانستان هستن و ما به خاطر نظام افغانستان و به خاطر مردم افغانستان و به خاطر قربانی های نیروهای امنیتی افغانستان اینجا جمع شدیم. نه به خاطر رئیس جمهور آمدیم و نه به خاطر مان صاحب اول آمدیم و نه به خاطر اینان و احمد غواړي چې د سولې په وړاندې د نظام په وړاندې خنډونه راولاړ کړي او اکثره په دې اخیرو کې چې دوی کومې خبرې کړې دي، کوم شرطونه یې وړاندې کړي دي د سولې دپاره چې موږ موقت حکومت غواړو او ولسمشر غني دې استعفا ورکړي، نو موږ ټول د افغانستان دغه متحد ځوانان، ټول ځوانان چې د مختلفو ولایتونو مختلفو اقوامونه دي، د دوی دغه بیانیې په کلکه ردوو. من موقت حکومت په هیڅ صورت نه غواړو. موقت حکومت د دې هیواد د دې نظام د بدبختۍ د تباهۍ او د تجزیې لامل کیږي. موږ د موقت حکومت نه ډیره ترخه تجربه لرو او نه غواړو چې بیا هم تجربې چې په نویمو کلونو کې تکرار شوې وي په افغانانو باندې تکرار شي. سلام محضر همه دوستای حاضر در اینجا و همه مردم عزیز و با عزت افغانستان. من میخواهم بسیار مختصر عرض بکنم، من به نمایندگی از جوانان ولایت مرکزی یک بار دیگر در این مقطع حساسی از تاریخ افغانستان یک بار دیگر از تمام مردم عزیز افغانستان میخواهم که از نیروهای باوقار و با شهامت امنیتیشان دفاع نموده و از نظام موجود دفاع نموده و برای حفظ جمهوریت و عنوان یک مشت واحد در یک صف مبارزه استاد شده و نیت و اراده اون ایده انسانهای محدودی که میخواهند پروژه های بیگانگان در کشور ما عملی شوند، امید اونها ناامید و نقش اونها نقش بر آب شود.
زنده باد جمهوریت، زنده باد جمهوریت، زنده باد مردم افغانستان، تل دیو افغانستان، تل دیو جمهوریت. جوانان متحد ما که ما یک گروه متحد هستیم برای اهداف ملی و ملی هدف خاطر او در جمهوریت دی بقا په خاطر ورشي او زموږ د غوښتنم دغه وا چې جمهوریت وساتل شي چې د جمهوریت پر سر معاملې نه منو د ملایبا اواز او ابدا شان دوی نورې لاسپوڅې پردیپالې سیرې چې د افغانستان پر وړاندې د جمهوریت پر وړاندې